ها ډاکټر صاحب کوم څه تر اوسه دې خیر سره تقریبا 20 منټ اوس هم جاز باندې ته پاتې دي او کته دا لوکیشن راوخلې زمونږ چونکی اسونه دلته ولاړ دي د دې ځینې مونږ رائډینګ کوو په اسونه باندې او ځکه چې مخې ته بیا یو دغه راځي د کلایمنګ پوینټ راځي بیا به مونږ چړای باندې خېجو کنه ته دا ویو ټول راوالې نو ډېر مزه کوي دا بره واورې طرف تک تاسو لاشي یا دلته کې دا کوم میدان چې یا بال مویشي هلته کې کوم دی سر دپاره راغلي دي په الفاظو کې د دې دغه نه کېږي د دې فیلینګ چې کوم دی هغه په الفاظو کې نه کېږي دا پریکټیکلي چې سړی دلته راشي اوس یقینا ما ته یخنۍ محسوسېږي دې دې پوینټ باندې بس که سړک راغی دلته کې که نه نو د دې په بیا یو جدا خوند یو جدا مزه دی